وزل سوي دي نو د دوغ یو یادگار نسته تاسو مشته د یادگار په توګه په یو سرکاری دغه باندې مرسته باندې دا یادگار را جوړ کی نو د بوري د تانې ته مخامخ یعنی تحصیل ته مخامخ چې کوم کارتوس ولاړ دی دا د هغه ټول شهیدانو چې د یادگار دی او دا ترننه پوری د ځین خلکو دا خیال دی چې غلط فهمي ده چې دا هلته ساوڼ موسفیل 500 دي دا د صرف د ساوڼ نه دي بلکې دا د ټول د پښتانه چې دلته په بوري کې 500 دي دا د هغو مشترک یادګار دی دا به یاد لري چې پانسی ګاټ دغه نه و هغه د بوري د زراعت دفتر و